وځي وروز ابن عباس نه هته بورتلم بل وروز بده ابن عمر زينهم مجلس ته ورتلم کله چې بده ابن عمر زينهم مجلس ته ورغلم نو څمره ته پوښنه چې بکې دل نو ډیر ډیرو کې به ابن عمر زينهم و فرمايل چې لا ادري زه نه پوېګم ورشه ده بل چانه ته پوښو په ډیرو سوالونو کې به دا ول چې زه نه پوېګم او په ډیرو کوم کې به جواب ورکاو بلکې یو وخت یو سړی رااله او ابن عمر زينهم ته نه ته پوښو کانو ابن عمر زينهم خپل سر خکټه ک نو دخل ګوډه فکر شو لکه چې دا, دا سوال و ناورید نو غسړي بیا وویل چې اے عبد الله ما ستانه سوال وک اتسمعونی تا صدا از ما خبره اورې نو عايش ابن عمر رضي الله سره پورته او ورته ویل چې اوس تا خبره مي واورې دل خطاسو انكم ترون اننا لا نسالو بما تسالوننا به دا دا تاسو دا فکر دې تاسو چې کوم سوالونه کوي نو دې ته پوس به الله جل جله زمږ نه نکي بلکې الله زمږ نه دا ته پوس کې تاسو څنګه فتوا ورکړه څنګه فتوا دي ورن کړنه د دې وجنه اغل ته صبر وک چې زستا په دې سوال کې سوچ وکم او د سوچ نو رسته بیا تا ته جواب درکم او د هغه نه هم دا هم نقل دي چې هغه ته به کله یو څوک راغ او ورته وویل چې دا پلانکي مسله څنګه دا نو ورته وویل چې ورشه ابن عباس ته ورشه ابن مسعود ته ورشه پلانکي صحابي ته ورشه پلانکي صحابي دا نو ویل چې زه غټ تعلیم يم او د هر شي جواب به زور کوم نه فاو توکه ډیر زیات محتاط او اخرې صفته شید ابن عمر ځنه هغه اغاز بیانوم هغه داوت چې هغه د فتنو په وخت کې ډیر زیات محتاطو د مسلمانانو څومره جنگونه چې په دي وخت کې شوه د ډیر زیات عمر ودا اتیا نه زیات د اتیا کال نه زیات عمر یو د صحابه نو ورسته چې د څومره فتنې راغلي جنگونه قتالونه راغلي دی په دې کې ابن عمر زین هو بالکل شرکتنا لیکره بلکی نافع چې د خادم د اغه یو وخت ما ورته ویل چې کله یزید ابن ماویه چې کله خلیفہ شو نو په غوونه ډیر زیات تنقیدونه او ډیر زیات خلکو بویل چې دا مستحق نه د دان نه د دان نه نو ابن عمر زین هو تخپل خادم ویل چې زما مولا تولې پیشکش نه کوي خلکو ته چې تا خلیفہ کی او خلک په تاب ناراضی کیږي او ما ورته ویل اغه نافعه وای چې ابن عمر زنه ما تو ولاته غول چې اویا کاله ز خلیفہ نو دا ځما نه د خوخه چیز ما په خلافت کې د یو مسلمان وینه تو یشه بیا ابن عمر زنه ته خلق را او ورته ویل چې اے ابن عمر ته بلارم خلیفہ وو ته فلم د خلق سردار ته ولي د خلافت نه غاړ نو اغه ورته فرمایل چې زنه غواړم چې خليفه شم او زنه غواړم چې زما په وجدي د یو حیوان ویناله توې شپزمکه کی او زنه غواړم چې په دې ټوله زما ککه په دې ټوله مسلمانانو کې دوه کس زما خلافو کې د دې دوه کسانو وینځه توې کم نو ډیر زان ته ځان د فتنو نه بچاو کړه د ابن عمر زنه هو د فتنو د بچاونا یو دا هم چې هغه په یو جنگ کې شرکت نه دی کړی یو کس یو ورتراله ورتويول چې د پلانکې فرقه چې د باغیه ده د خلیفہ خلاف کړي نو تول په دې جنگ کې شرکت نه کوي اغه ورته ویل چې زه د دې آیات نه یریګم چې ومن یقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه واعد له عذابا عظيما د دې آیات نه زیریګم په دې آیات کې د مؤمن د قتل په باره کې ډیر زیات وعیدونه دي پنځه وعیده دي چې هغه په جهنم کې همیشه به والله جل جلاله په هغه باندې لعنت ویلو غضب دی او باندې او دغه فار سخ عذاب او غټ عذاب تیار کړې نو د دې آیات ته وژنه ز په جنگونو کې شرکت نکوم بلکې چا چې په جنگ جنگ کې شرکت کوو هغه ته بلا ویل شي د مکه وځکې چه... کم <متضح> <متضح> جنگ کې د مسلمانانو په منځ کې وو هغه ته به ول شرکت باندې پکې اگر که په د جهاد کې خو ډیر شرکت کوو په دې مسلمانو مسلمانانو باندې کې کم خپل منځي جنگونو په غو کې شرکت نکو نو الله رب العالمین دی وو کې چې مونږ ابن عمر رضي الله تعالی عنه په قدم باندې تګ د تګ توفیق رب العالمین دی وکړي چې مونږ د هغوی فردوس هذا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين